السلام علیکم ګرانو قدرمنو شازرمو زموږ غاړه چینل دی دا سبسکرایب کړئ ان شاء الله په دې باندې تاسو له خسته غسر مزګونه ملويږي او تاسو سفر به شم ته ویل شي صدیق ملنګ عبد الملنګ دا یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ ان شاء الله تاسو به وګورئ دا نه دا